اکثر بری جمعہ کے بری مخ کے سب کچھ ناس اکثر دا منافقین او خاص کر دا سپنگیری نی دا خود گتو گتو منافقین صحیح مشرط بری چھوڑے سخ لاری و جمعہ کی امام دا دی سپنگیرو دا لاست تنگی دا غرمی گی لکا دا وار راول سپی پشار وما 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 بے شروع کری زمه چې چې زور پینده دې در سره کنه به کپره ولې غار غار کې داس بنګره دې جمعه ته ټول اوټ کې دا لیونی دې دا جمعه کې مپرې دې کورو یې مونږ کوي تر درا په پخوا کې مرا دې جمعه ته چې ګیره سپینه شو طالب جمعه کې مپرې ناګه دا ویلې چې دې اولنی سب کې چې کوم خلک ناشي دا اکثر منافقان او بیا سپینګیری او دیسی قرآن چی لکا سپی چی وار رو گورا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی که تاسو تا دا اولنی صف اهمیت معلوم ہوئے گا نا تاسو با جگڑ کڑے وی پا دی باندی جزا اولنی صف وارا مانا چا اولنی صف کی نیکان خلق کی گئی کی دیشی منافق بکیناسی دا کی دیشی که خبره دی خنور منافق سره دا ولنی صف کوشش نکی اللہ دا منافقان و بارکوی دا قامو الى الصلاة قامو کسال اخو منزل نرازی اخو بمنزل کی سستی کی اولنی صف تا غسم زرر رسی او کچر تا رامش اولنی صف تا دا اگر بچه تا سم خباستی سم مقصد ویسی طریقه بای خنور عموما پا اولنی صف کی سوک ناسی مومنان نیکان خلق ناسی دویم سپینگیری دا زمان دا سر تاجونه دی سپینگیری آغ انسان دی چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا سپینگیری چه اللہ تعالی سوچد که اللہ لتی حیاء ورسی حالان که داگه اللہ بنده دی گوره کدی دیرون سپینگیری شو کسی شو خوب داگه بنده دی واغل تی بیام حیاء ورسی دا سی حیاء والا رب دی زمان دی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگر سڑے زما پا امت کی ندے چی زمان دے سپینگیری عزت نکی او سپینگیری خو خائصی دے جماعت دے درسونو دے علاقی دے کلی دے کور او دوی باندے خو عرضی خیستہ کاری واللہ زبا دے خپل درس کی چی کم مشرانی نم نو دومر میں دا ابوی سر محبتی چی دومر محبت زمان دے زمانہ مسر نکی زکر چی دا اگر مشران خلق دی چی اللہ دا دوینا حیاء کی نظبت حیاء نکو بل داغ خلق دی چی عمر دیر شے عمر دیر تیر کھڑے دنو نیکیانی زمان نزیتی کھڑی تی زمان نزیت عبادتون کھڑی دی دیر وقت تیر کھڑے بل دا چی مشران دینو التا زمانگم مشران دینو سنگ چی منگ وارو زمان دا مشرانو سروشی نو دیسی با دا بل دا مشر سرم کیا کرے منگو دا وارو زمان دا مشر دا خلق عزت کی نو داغ بل دا مشر بم عزت کی نو اللہ زمان پا حال باندی رحمو کی چی کل پا منبر باندی دیسا خبری کی او سپینگیری او جماعت پی خیستی او اس کے چیز تا سپینگیری یو ناروا خبر اکی اگر جو دا مسئلہ دا وی پلانے اگر که سپینگیری دا خدا خبر ہے غلط ہے دا دیکی خوصی نیشتی سپینگیری دے خدا خبر ہے دا مسئلہ غلط ہے دا خود شریعت دے نہیں منکڑے بیانے کا سپینگیرے دا علم نا سوچت خونے دے دا اگر علم چی کم کمزوری مسئلہ ہے اگیتم تا کمزوری ویلے شید دا خبر ہے کمزوری نو سپینگیرے کچر تا جماعت کی او کمزوری خبر ہو کی نو اس خبر ہے نا بلے دا چی دا سپینگیری چی سمع عمر زیتی گی گا نا نو دا دوی ذہن کمزوری کی گی زد راونی سی اقبال خبره که زی او وقت که در زمان در جمعه چی کم دیده خود زمان در دلتا اکثر پختانه بکی و دلتا یو اکثر بوداگان نیی که بوداگان خود کلو کی دی خود چی در سعودیان علاقه تلار شید دیم پاولانی سب کتول بوداگان نیست نو یو وقت که زمان یو استاز و اگم آتا یو زمان سکار دی پا سفر بندی زمان او تب زمان در جمعه یو سو روزو در پار برازی منزونه بکی موتی میں سیدہ در ازم نو آگا سپینگیرو دا سی خیست خیست سپینگیری دا سی تقویدار وقتی نو بناسو بجمعات کی او دا دوی دا بیا بلشن خلق تھی
الله په خوله باندې او په مخه د الله ذکر او د خیر کارونه نه هغه یو به ما ته لمونځ دې اوږد کړو ابل به وي نن دې اواز رو دی نن دې تیز دی او ما بهر یو ته ما ابشر ابشر دوی د عدد پوز ما لسې ګوت ما ابشر سبحانه به برابر کړو او دا سپین ګیری د سره به څه چیړچاړ کړي هغه په زړه کې یوه خبره پرته ده پرېږده چې ویږي وی کړه خبره وای صحیح شو ها اس کے ناروا شروع کی تنگول شروع کی نسڑے پتر کوئی جی خبر ناروا خودی سے چی دا خبر سڑے کی دا غلطی خبری دی اللہ دی آغا علماء تا ہدایت کی چی کم علماء منبر آغا دا دین نالاوا دا نور و مقاصد دا پار استعمال